بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. نن زمونږ لیکچر چې دی هغه theorem 2 دی. د theorem 2 statement دا دی: The tangent to a circle and the radial segment joining the point of contact in the center are perpendicular to each other. د theorem د statement مطلب دا دی چې radial segment او tangent با یو بل ته په پوینټ اف کنټیکټ باندې پرپینډیکولري. ګیون زموږ سره څه دي؟ یو سرکل دی چې د هغې سینټر او دی، ریډیل سیګمنټ او سی دی، او ای بي زموږ سره ټینجنټ دی په پوینټ اف کنټیکټ سی باندې. ای بي موږ ته شو کول دي چې ای بي او ریډیل سیګمنټ به یو بل ته پرپینډیکولري. مطلب دا دی چې او سی به ای بي ته په پوینټ سی باندې پرپینډیکولري. کنسټرکشن مونږه داسې وکړو چې یو پوینټ پی یو واغستو د سی نه علاوه په ټینجنټ لاین ای بي باندې او سینټر او یو د پی سره میلاو کړو. چې دې او پی زموږ سره سرکل په پوینټ ډي باندې کټ کړه. پروف سټیټمنټ او بل طرف ته ریزن. AB is the tangent to the circle at point C. AB چونکې زموږ سره په پوینټ C باندې ټینجنټ دی، where is OP cut the circle at D او OP زموږ سره سرکل په پوینټ D باندې کټ کوي. دا خو زموږ سره ګیون دی چې AB زموږ سره ټینجنټ دی. therefore OC is equal to OD. ځکه چې OC او OD زموږ سره دواړه ریډیل دي، دواړه ریډیایي دي د سیم سرکل. بټ او ډي لیس دین او پی. او ډي زموږ سره د او پی نه لیس دی، ځکه پوینټ پی از آوټ سایډ د سرکل. پوینټ پی زموږ سره د سرکل نه بهر دی، نو ځکه زموږ سره او سی د او پی نه لیس دی. سو ریډیس او سی از شارټیسټ اف آل lines that can be drawn from O to the tangent line AB. د دې مطلب دا دی چې او سی زموږ سره د ټول نه شارټیسټ دی. که مونږه د پوینټ او نه د لاین ای بي ته هر یو لاین ډرا کوو زموږ سره، نو په دې وجه باندې زموږ سره شارټیسټ فاصله چې د هغه زموږ سره پرپینډیکولر فاصله وي، په دې وجه باندې زموږ سره او سی پرپینډیکولر دی ای بي ته. هینس ریډیل سیګمنټ او سی از پرپینډیکولر ټو د ټینجنټ لاین ای بي. دا زموږ سره د تیورم ختم شو زموږ سره دی.